دا ورو سوال کړی دی چې د طواف په دوران کې به کومه دعا ویلی کیږي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د طواف په دوران کې د هر طواف دپاره خاص اذکار او دعاګانې دا نه نقل. او دا کوم کتابونه چې خرڅېږي خصوصا د پښتو کې اردو کې او په دې ګاډو کې چې پراته وي په دې میقات کې او د ملک نه چې راځي هلته هم خرڅوي. او دا اولنی چکر د پاره دا دعا ده، دویم د پاره دا دعا ده، دا بې دلیله دعاګانې دوی ښوولي. هسې خپل تجارت پې چلی، خپل کار چلی. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د حجر اسود او د رکن یماني، رکن یماني کوم یو ګډ دی؟ حجر اسود د مخکې چې راځي، د دې رکن یماني او د حجر اسود په منځ کې ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار، دا ذکر دی ثابت. امام احمد دا راوړی دی، امام ابن حبان هم راوړی. او بیا چې دی حجر اسود سره تیریږي نو څه ویل؟ الله اکبر وی، یا بسم الله الله اکبر وی، دم ثابت. د دین علاوه یو ذکر هم نه دی ثابت. معنی دا نه دی چې ذکر به نه کوي، موږ وایو یعنی محدود خاص ذکر. ښه نو کې به څه چې کوم ذکر کولی شي کوه، کله قرآن تلاوت کې قرآن تلاوت کې، او چې کوم دعا غواړي د دنیا او د آخرت خیر غواړي غواړي، او په دې خپله ژبه کې غواړي. مشکل دا دی د بازو کې خیال هم کړی د عجم چې د بهر نه راشي په حرم کې به تاسو لیدلی کتابونه راغستي او دا چغې به وي اللهم اللهم آتنا آتنا شد. یو هم په دوی کې نه پوهېږي چې د دې څه وایي، یو پهم نه دی پوه چې د دې څه وایي. ذكر الشيخ العلامة الفقيه ابن عثيمين رحمه الله أغا يوزيكي دا خبرة لكلي دو يزيب تواف كيوما ويوكس كتاب رغسته دعا قانو كتاب دي بدعا قاني وي نوي لقيت اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. أدا خذ أو دسمات يزيت ننوتو ذكرت وشو دي بدي دي بوخو كتاب كي لكلي دي نو څومره قیمتي ځای دی او دته دا پته نه شي چې دی څه وایي. پښتو کې ځان له ښایسته دعاګانې وغواړه، خپل پلار له دعاګانې وغواړه، خپلې مور له وغواړه، خپلو بچو له وغواړه، ځان له وغواړه، د امت لپاره دعاګانې وغواړه. د قرآن تلاوت پکې هم کولی شي، اذکار هم ویلی شي، الله یادوه او د خبرو نه او د ګپ شپ نه پکې ځان لرې ساته. نن سبا خو لایو ویډیوګانې راوتي دي. یاره زه دې بعضو کسانو ته وګورم که نه لکه چې ویډیو میډیو چې وګورم ورب الکعبه په ما ونیزیږ شي په ما، یعنی اوس مړ مې که خدا کر زمانه نه کیږي الحمدلله چې زه اوس د کعبې سره روان یم. لکه دې طرف ته کعبه د الله کور دی او ما داسې موبایل نیولی، ها دا موږ روان یو، دا د پلانې دی، او د دې کور والا د دې کور والا چې څوک دی دا کنه حیا نه درځي. ا دې کور هغه مالک اچھا خپل چې راغلی دا کنه شرمېږي نه ته دې ویډیوګان راغلی. ها اوس یو سړی دی، یو عالم دی، یو مسله بیانې چې دا کعبه ده، دا حجر اسود دی، د ښکلولو طریقه دا ده، دا مقام ابراهیم دی، دلته دا دی، دلته دا دی، دا جدا خبره شو. یا یو عالم دی په حرم کې درس دی او د کعبې سره خوا کې ناست درس کې بیان کې. عوامو ته څه ضرورت دی؟ عوامو ته څه ضرورت دی چې دی او بیا به ځان داسې کړی چې لکه زه نه یم خبر. ته به داسې غټ وزیر اعظم دی چې خلکو دته ویډیوګانې نیولي دي، دی زموږ نه قمقلان جوړ کړي دي. لکه عام سړی دی، ښځه وته هم واکنه چې کور کې ښځې هم پسې کې نه شمېر. دی چې روان وي موبایل به ځان ته داسې نیولی لکه دا استاد ته چای نیولی، ته څوک دومره غټ سړی اوس یو مشهور عالم دی روان دی چاته پټه ویډیو وکړه، یا حکومت کې غټ سړی دی چاته پټه ویډیو وکړه، په امت کې څه غټ عہدې داسې چلې چاته موږ منو. اوس دی دله چا ویډیو وکړه چې دی ځان ننګاره کړی دی، بیا بې ځان ننګاره کې سره خو بیا دغه سفا ګوره چې زه لګیا یم. ولې زموږ عقل دومره بند شوی دی؟ عقل خو زموږ کار کوي. نو د دعاګانو ټایم پکې نشتی کنه، هلته به لایو بم چلی کنه. او دعاګانو ټایم خو تلی اگر جڑاگانی چه بوی، اگر سجده بوی ده کعبی پا خواه که اگر خلکو اگر
زاریانی بوی دا کعبی دا غلاف بینی ولی و دا کعبی دا دیوال بخلکو نی ولی او دا جراغانی بوی و سا اکثر قصه بدل شوی دا بدلگه که با ویڈیوگانو که فیسبوک کی جراش او دا بی صفا مروه که جدا تصویر دی او دا زمزم سر بیا جدا دی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر سر بیا جدا دی لکه ما دیو کس ویڈیو کتا ماو کتا اگه دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی ای روزی لی او دی قبر لی چرا ورسی نو دکا جیم که زن تا دا موبایل نیولی داوی دا شاعتا داوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ما دا سوچ کهو خپل زینی دا تزوام دا هر مؤمن حال دی ال تا چی سڑی لڑ شی پا اللہ دا قسم خورم پسڑی بندی یو بلشن ایمانی کیفیت را شی دا ادب و دا احترام دا لاسه سڑی غلی ودری گی دا نزی کی او سوچ دے خبری تلڑ سی چی او سمر غٹا ہستی دل تلکھا و رولان دی پرد دا آغا انسان چی زمانگ دا پارے دا سختی تیری کڑی دی زمانگ دا پارے دا کڑی دا کڑی آغا دل تلے پا خواک و سر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیا عمر رضی اللہ عنہ دا زبا کم جماعت کی ولاری ما دی جماعت کی دا صحابہ کرام سر آغا واقعہ را گلے و آغا را گلے و آغا ابو بکر چرا گا آغا بلال چرا گا آغا پلانے چرا گا پا دی ہر سکی او سڑے دی تفارغ کی گی جی دے موبائل روالی اللہ ویڈیو کی جی زلطا ولاری ما سم خیال دی نبیا با نور زینو کی نوری ویڈیو گا خبرم ادا کولا چی دا تواف کی سپ کر دی چی کم دعا درزی الا کم جی کی ثابت دعا رکن یمانی او دا جرا سوک منز کی ربنا آتینا دعا ویل ادین رو چی کم دعا ویل شاگا وایا دا خبرو نبکی پریز کوا زوری خبری اس خبرنا دا موبائل دا استعمال نا پریز او پالتو کترا کتا یو زیتا بل زیتا گنا دیر دا ورش دیر دا بلڈنگ خکولی جوڑ کو دا کار دیر مزیدار روان دی تی گف شپ لنی تلی تی دا اللہ دا کور زیارت لتلی نو دا گا کور قدر کوا او دا گا چا خوالی چی تلی دا کم رب خوالی چی تلی دا گا تعظیم چیستا پزرکی